دنه پس د ایکسس فارم جوړول زده کوو چې ایکسس کې به مایکروسافټ ایکسس کې به فارم په یو ټیبل باندې فارم څنګه جوړو فارم څه ته وایي څه دپاره استعمالیږي فارم بیسیکلی مغه ټیبل کې موږ ډایرکټ انټري موږ کولی شو خو فارم د هغې اسانه دغه یي چې په هغې کې موږ نور کار د انټرۍ نه علاوه نور هم پکې کولی شو خو جنرلی فارم د انټري ډیټا انټري دپاره استعمالیږي مثلا دا زموږ ایکسس دی نه مخکې موږ ټیبل جوړ کړی و دوه ټیبل یې موږ جوړ کړی و یو ټیبل کسټمر لیسټ و یو ټیبل امپلای لیسټ و لکه اوس زه دې باندې ډبل کلیک کې نو هم دا تاسو له کولا شوله دې کې انټري کولی شئ ډیټا پکې انټر کولی شئ او که دې دپاره فارم جوړی نو کریټ ته به لاړ شئ او فارم باندې کلیک کا نو د ډایرکټ فارم تا ته جوړ کړلو فارم ډایرکټ هغه تا ته جوړ کړو اوس دا مونږ فارم ډیزاین ویو کې نو ډیزاین او ویو ته کلاړ شي نو دا د فارم ویو ته لاړ شو دا اوس مونږ بندو د سیو کولو مونږ نه وای نو مثلا زه دا که سیو کوم څنګه چې هغه ټیبل امپلای لیسټ نو اف آر ام امپلای لیسټ اف آر ام امپلای لیسټ دا زموږ فارم شو امپلای لیسټ اوس دې کې زه که انټري کوم مثلا دې کې که زه نوې انټري کوم نو دا که تاسو وګورئ تاسو ته به دا ښکاري دې کې نیو بلینک ریکارډ نیو ریکارډ زه پکې دا یلو دغه سره ښکاري دې کې مخصوص ریکارډ لا هم تلی شي او بلینک ریکارډ که نوې انټري پکې نو نیو انټري پکې ته کولی شئ دا ځکه کم امپلای آی ډي خو چونکې سیسټم ما هلته آټو نمبر ورکړی خو په خپله راوچت کي فرست نیم زه که پکې څه ورکم او دا شان زه مخکې پکې ځم رامنځ زما دلته ډراپ ډاون لیسټ و اوس دې نه زه ځم نو هلته هغه بل ریکارډ له چونکې دا زما په دې باندې و نوې ریکارډ له لاړو اوس زه که دا دلته غواړم نو دا به زما دلته تاسو ګورئ 4 نمبر ریکارډ زما دلته هغه انسرټ کړلو فارم دلته ټیبل له د فارم ډیټا ټیبل له زما لاړله دا د فارم یو طریقه شوله چې فارم مونږ کریټ کړلو بلکه فارم بیا ډیزاین کول غواړي مثلا دا خو چې ما ورکړو فارم نو هغه ټیبل کې څومره فیلډونه چې وو هغه ټول در راوچت کړ داسې فارم که زه جوړول غواړم چې هغې کې زما ټول فیلډونه نه وي پکار څه فیلډونه زما پکار وي هغه زه فارم کې اچول غواړم بقایا نه اچول غواړم یا نور څه ډیزاین پې کول غواړم نو هغې دپاره به بیا فارم زړو ورژنس کې داسې بټن نو بل لیست په هغې نه به دې چوز کولو په 2010 13 او 16 کې دا دلته کلیر کټ جوړ شوي دي لکه فارم او ویزډ فارم ویزډ به کولاو شي د کم ټیبل نه چې په کم ټیبل باندې ستاسو دلته پوینټر پروت دي نو هغه د ډیفالټ باندې راوچته کي خو که دا ستاسو چونکې دا خو یو فارم ما جوړ کړلو امپلای لیسټ اوس زه غواړم چې د کسټمر لیسټ فارم زه جوړ کړم نو دلته به کلیک کې او څومره ټیبل چې تاسو سره یي هغې باندې به د هغې لیست به راشي زه کسټمر لیسټ باندې ما کلیک کړه سلیکټ مې کړه هغې د هغه فیلډز ټول رااخیستل دې نه پس په فیلډ چې کله دی راواخلي نو دلته دوه قسمه ایرو نشان راشي یو ډبل دی یو سنګل دی د سنګل باندې یو ته کلیک کولی شي ما چې څنګه وویل چې د خپلې خوښې که ټول ریکارډ اخیستل غواړې او که لږ ریکارډ فیلډ رااخیستل غواړې لکه زه دای باندې کلیک کوم نو زه یو داسې رااخیستی شم دا واپس یو چې سنګل دی واپس یو تلی شي که ټول ډبل باندې کلیک کړو نو ټول ریکارډ په هغه ټیبل کې چې هغه دی به راواخلي مثلا زه اوس ټول ریکارډ که راخیستل غواړم نو د ډبل ایرو باندې به کلیک کړم ټول به د ریکارډ فیلډز راواخلي د ټیبل نه هغې نه پس به بیا نیکسټ کې
then pas they way what layout you like for your form, column, tabular, data sheet, justified چې کم یو تاسو پکې دا شان پکاري ډیټا شیټ ویو کې مو پکاري چې کم یو تاسو فارم ډیزاین پکاري هغه به تاسو سلیکټ کړئ ډیټا شیټ کې کوئ ټیبلر کې کوئ جسټیفاید یا کالم کې کوئ نو هغه بیا مخکې تاسو نیکسټ کلیک کړئ زه مثلا دې باندې کا کلیک کوم دا ډیټا شیټ ویو پشانی خو بیل بیل کالمونه یو کالم جوړ شوی دا یو یا دې باندې کې نو دې په خپل باندې بیا هغه نه پس هم مو کولای هم شي چې کم ځای کې تاسو مو کول غواړئ کم کالم کم فیلډ تاسو وړو کې کول غواړئ غټول غواړئ مو کول غواړئ هغه پکې کولی شئ دې نه پس بیا نیکسټ کلیک کړئ دې ته به نوم زه ورکړم دلته نوم د نه غواړئ FRM کسټمر لیسټ فینش باندې کلیک کوي چې دی وایي چې اوپن ایم کا ماته دا زما بل فارم راغی دا زما فارم کریټ شوز دی کې که زه فردر څه چینج کول غواړم کلر وغیره زه چینج کول غواړم د هغې لی آوټ چینج کول غواړم نو د دې ویو ته او ویو کې یو ویو دی یو ډیزاین دی زه د دې لی آوټ چینج کول غواړم زه د دې لی آوټ چینج کولی شم د دې کلر چینج د فانټ سې چینج کولی شم څه قسمه چینج چې زه هغې نه پس باقي هغه کولی شم او هغه بیا فارم سیو کوي نو هغه به ستاسو هغه شان ډیزاین سره فارم ښکاري امید دی چې ویډیو به مو خوښوي دې نه پس ویډیو کې به کیوریز باندې انشاءالله کار کوو امید دی چې ویډیو به مو خوښوي که څه قسمه کوېسچن په ذهن کې راځي یا څه قسمه کمی درته محسوسېږي په کمنټس کې لازما وکئ او ویډیو لایک کول او سبسکرایب کول هم مه هېروئ الله په امان